أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زاد پی ٹی آئی سرا تعزیت چې دی هغه سره کوم څنګه چې تاسو ته پته وه چې یاره په کابل ګراوند کې د هغو یو جلسه شوې وه چې هغې له کپتان راغلی وو عمران خان نو په هغې کې 8,000-10,000 کرسۍ لګېدلې وې په هغې کرسو کې تقریبا 3,000 کرسۍ چې وې هغه ډکې وې او دا باقی چې وې نو هغه چې دی نو خالي وې نو ګوره چې تاسو خپل یو میلمه راغواړئ او د هغه له بیا عزت نشئ ورکولی ګوره زه به تاسو ته دا ووایم چې د 21 علاقو نه خلک راغلی دا ګوره که تاسو ګورئ د دغه نه رادیر نه راغلی وو د بونیر نه راغلی وو داسې به زه تاسو ته کمې کمې علقې یادوم چې زه هغه علقې یادوم نو په هغې باندې به ډېر غټ ټایم لګېږي خو لکه زما چې کم کسان تللي وو نو د هغو رپورټ دا وو چې یاره عمران خان صاحب په دې باندې ډېر زیات خفه تلو او هغه لکه خپل کارکنانو ته هم دا وې او ایم پي ایګانو ته هم دا سافیکا ایم پي ایګان چې پاتې شوي دي چې یاره دا څه جلسه ده دا څه جلسه وه په هغې کې زه ډېر خفم شوم لکه اوس زه خپل میلمه راغواړم د روتي راغواړم مثال په طور د ګراسي ګرونډ ته راغواړم یا د کابل ګرونډ ته راغواړم ته خو کرسۍ وې او زما دې په خدای قسم یې که دا پټي ورسره ډک نه وو او دا روډونه ورسره ډک نه وو نو ته به یې وینې خو زه تاسو ته دا ویم چې په مردان کې به په چند ورځو کې زه ځم او انشاءالله تعالی چې جلسه به زه کوم او هغه به تاریخي جلسه وي تاریخي لکه دا تاسو چې کوم کسان نه غونډ کړي وو په عمران خان صاحب ته دونه خو ماته په نشاط چوک کې راغونډېږي لکه دونه په نشاط چوک کې ماته راغونډېږي لیازه زه تاسو ته یو میسج درکوم چې خپل میلمه له کم از کم عزت ورکوئ ځکه چې د 21 علاقو نه چې کوم قافلې راشي نو تاسو په خپله سوچ چې دا قافلې چېرته لاړې زه خو اریان یم چې ستاسو کرسۍ شاته خالي دي مخکې خالي دي اخوا خالي دي لکه کپتان صاحب به څه سوچ کوو چې یاره زه څله راغلی یم زه تشو کرسو ته تقریر وکړم خو لیازه زه لکه ډېر زیات خفه شوم په دې وجه باندې او انشاءالله تعالی چې زه پی ټی آی والا ته دا یو میسج ورکوم چې په چنو ورځو کې به انشاءالله تعالی چې مردان کې زمونږ جلسه د ایدروتی او زه به درته دا وایم چې اوس کرسۍ مه شماره سرونه شمار که سرونه په آخره کې ضروره ستاسو ډېره شکریا دا کوم دا ویډیو چې څومره شیر کولی شئ نو دا شیر کوئ د هغې وجه دا ده چې دا په نکاح لکه نو زه وایم چې دا هر ځای ته ورسي هر ځای ته ورسي خو زه به تاسو ته دا وایم چې زمونږ دا ویډیو چې وه دا یو شاټ ویډیو وه او تاسو مهرباني وکړئ تاسو دا څومره شیر کوئ څومره شیر کوئ چې لکه یقین وساتئ چې دا په نګاله تم ورسي دا پرویز خټک تم ورسي دا هر یو کس ته ورسي په آخره کې زه دا میسج ورکول غواړم دا ویډیو شارټ کټ ځکه کوم چې دا ویډیو سیوا شي نو دا بیا څوک ګوري هم نه دومره نو مهرباني وکړئ زه د مردان خلکو ته یو میسج ورکوم چې په یو میسج باندې به راوځئ او انشاءالله تعالی چې په مردان کې یو سړي ته پته ولګي چې سپین خان ناغلی دی نو زه تاسو ته دا وایم ایدروتی تاسو ته پته ده چې هغه هم ډېر زبردست کس دی نو انشاءالله په چند ورځو کې به انشاءالله په مردان کې زمونږ جلسه دا به صرف پی ټی آی ته ښیو انشاءالله تعالی چې یاره زمونږ جلسه وګورئ او دا خپله د کابل ته وګورئ ستاسو سره ټوټل 50 کسان نشته او زمونږ سره به انشاءالله تعالی په زرګو کې نو چې په لګو کې تعداد دي په آخره کې به زه ستاسو نه والم اجازه تعالی په امان.